الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وقال تبارك وتعالى نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم خغو أو قدر منو لدنكو أو ردنكو من خبر پا مغفرت کی شروع کردی و هغه اسباب هم ذکر کول چې د هغو په وجه باندې الله رب العالمین خپل بنده ته مغفرت کوي. الله رب العالمین غفور ذات ته، غفار ذات ته، واسع المغفرت ته، غافر الذنب ده. هغه خپلو بندگانو ته بخښنه کوي، نو هغه د بخښنې او د مغفرت لپاره اسباب هم پیدا کړي دي، اعمال یې رالیږلي دي چې دا عمل وکړي زه به تاسو ته مغفرت کوم، دا عمل وکړي دا لارښوونه او دا هدایت هم راته کړی ده. دا د الله رب العالمین ډیر کرم ده په موږ باندې چې الله غفور هم ده، د دې دپاره اسباب هم پیدا کړي دي او بیا الله رب العالمین انسان ته بخښنه هم کوي. قدرمنو که الله رب العالمین مغفرت نه کولی موږ خو تباه وو او موږ ګناه کولی او الله پرې رانیودی، موږ ګناه کولی الله پرې رانیودی، نو بیا خو به د ځمکې په سر باندې هیڅ زنده سر پاتې شوی نه و. انسان څه کوي چې حیوان به هم نه و پاتې شوی. دا خو د الله رب العالمین یو عظیم نعمت ده چې موږ تاسو ته مغفرت کوي. او الله رب العالمین چې مغفرت کوي د دې لپاره اسباب پیدا کړي دي. نو موږ مخکېني درسونو کې درې اسباب هغه ذکر کړو چې یو عقیده د توحید وه، اسلام راوړل وو، او قدرمنو هغه د الله رب العالمین فالغفور او الغفار نوم باندې عقیده ساتل وو، د دې رجا او امید وو، په دې باندې الله خپل بندګانو ته مغفرت کوي. نو څلورم سبب قدرمنو چې موږ نن درس کې ذکر کوو، څلورم سبب به ذکر کوو د الله رب العالمین د مغفرت، چې الله په هغه سره خپلو بندګانو ته بخښنه کوي، ګناهونه ورته معاف کوي. هغه قدرمنو دا ده سورة انفال کې الله رب العالمین فرمایلی دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم یا ایها الذین آمنوا ان تتقوا الله یجعل لكم فرقانا. اے ایمان والاو که د الله نه ویرېدی تاسو نو در به کې الله تعالی تاسو ته فتحه رڼا په زړه کې به الله رب العالمین درکړي تاسو ته. یجعل لکم فرقانا، الله به تاسو ته فتحه درکړي، رڼا به په زړه کې درکړي. ویکفر عنکم سیئاتکم، او الله رب العالمین به ستاسو ګناهونه ورژوي. ویغفر لکم، او الله به تاسو ته بخښنه هم وکړي. والله ذو الفضل العظيم، الله تعالی ډیر لوی فضل والا ده. نو دی آیات کریمه کې قدرمنو الله رب العالمین دی تقوا ډیر پای دی ذکر کړی دی، ډیر خیرونه ذکر کړی دی چې په تقوا تاسو اختیار کړه دا خیر به تاسو رسیږي، دا خیر به الله درکوي، دا خیر به درکوي. یو خیر الله رب العالمین دا ذکر کړی ده چې گناه بر ورژي الله پاک، الله رب العالمین به تاسو ته مغفرت وکړي. ويغفر لكم، او الله رب العالمين بتاسو تا بخنه وكي. ان تتقوا الله، كتاسو تقوى اختيارك لا الله تقوى تاسو اختيارك لا الله رب العالمين بتاسو تا بخنه وكي. نو بتقوى باندي انسان تا مغفرت كي. الله رب العالمين سورة احزاب كي هم فرمائي لدي او آيات كي الله رب العالمين فرمائي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. اي ايمان والاو تاسو ويريغي د الله نه او واس وینا برابره د شریعت مطابق وینا کوي، نو يصلح لكم اعمالكم، الله رب العالمين بس تاسو عملنا برابر کی چې وینا کې دی برابر رااله، وینا دی برابر کوله، دی حق مطابق، د شریعت مطابق الله رب العالمین ستا عملونه برابر ای. کدی وینا کغه خبرې دی کګی وی الله رب العالمین ستا عملونه کګی دی. وینا کې عجیب اثر پروت، خبره صحیح کوه الله رب العالمین مستا د بدن نسی اعمال لا باسی. نو یو کار بداوشي
ويغفر لكم ذنوبكم او الله رب العالمين بتاسوتا استاسو گناهونه معاف کی نو دی آیات کریمه کی هم الله رب العالمين تقوا د مغفرت سبب غنل دا چې په تقوا باندې الله رب العالمين بنده ته مغفرت کوي قدرمنو سوره محمد کی 15 نمبر آیات کی الله رب العالمين فرمایلی دی مثل الجنه التي وعد المتقون فيها انهار من ماء غير آس وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم أو دي الله رب العالمين مدادا نعمتنا متخيانة وركيم ده هغا جنة صفتة أو ده هغا جنة مثال حال الله رب العالمين فرمائي چو عدهي کدي شوي ده ده متخيان سرا مثل الجنة التي صفت او حال ده هغا جنة وعد المتقون چو الله رب العالمين ده متخيان سرا کرد ده ده نعمتون بهم ورقي ومغفرة من ربهم او الله رب العالمين بديتا مغفرتهم كي نو قدر منو دي سورة محمد کی چراغلی دي الله رب العالمين متخيان تصور كي جنت ورکی او دا د نعمتونه ورکی او د دې سره بل نعمت مغفرت هم په تقوا باندې الله رب العالمین بنده ته مغفرت هم کوي قدر منو الله رب العالمین سورتی الطلاق پنځم کې فرمایلی دي ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا او څوک چې وویریدو د الله نه نو هغه ته به د ګناهونه الله پاک ورژي يكفر عنه وبر جيد دنا سيئاته ددو گناهون با الله رب العالمين تر ورجي نو دا سلورم سبب دي تقوى بيان شو چه الله رب العالمين چه بنده تا گناهون معب كي اغا با تقوى بان معب كي نو مونگ تاشي تمامو نارينو خزينو طولو تا پکار دي ورونو خيندو تا پکار دي چه دا الله رب العالمين تقوى اختیاركو دا الله نوية ريگو د الله د حدودو پابندی وکړه د اوامرو پابندی وکړه د نواهیو نه منع شو د احتیاط ژوند تیر کو د مشتبهات او نزان وساتو د تقوا بیا خپل مراتب دي خو تقوا اختیارول قدر منو دومره تاسو زده کې په دې درس کې مختصر طریقه باندې چې تقوا سي دا سبب د مغفرت څوک چې تقوا اختیاري الله رب العالمین دې ته مغفرت کوي متقین ته الله رب العالمین مغفرت کوي دا بل یو سلورم سبب شو پنځم سبب دی الله رب العالمین د مغفرت هغه د الله رب العالمین نه په ظاهر او باطن کې یره ده چې د الله نه مونږ یریږو د الله خوف زموږ په زړه کې وي زموږ په دماغو باندې د الله رب العالمین هغه ویره حاوی او غالبه وي په ظاهرا باطنا د الله نه یریږو نو الله رب العالمین دا دغه عقیده دا نظریه او دغه کیفیت چې پتا کې موجود شو دا دی الله ویره چې پتا دا کیفیت پتا کې موجود وي ظاهرا باطنا در کې موجود وي په دغه حال په دغه صفت او په دغه کیفیت باندې الله رب العالمین تا ته مغفرت کوي دا خبره زله ځان نه کوم قدر منو سوره یاسین یو لسم نمبر آیات کې الله رب العالمین فرمایلی دي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انما تنذر من اتبع الذکر بشک ته یوازې هغه شخص ویروي چې د ذکر یعنی د قران تابعداري کوي او د رحمان ذات نه غایبانه باندې ریږي الله یې لیدلی نه ده بس پیغمبر ورته ویلي دي د الله پیغمبر چې ورته ویلي دي بس دا عقیده ساتلې ده د الله قدرتونه ګوري په الله باندې ایمان راوړی ده بیا دغه الله نه یریږي هم نو ته دغه شخص ته فبشره بمغفرت نو ته دغه شخص ته د مغفرت بشارت ورکه او اجر کریم او د ډیر عزت زیره ورکا فبشره بمغفرت دا شخص ته زیره ورکا د مغفرت او د ډیر اجر سوره یاسین کې الله رب العالمین دا فرمایلی دي سم معلومه شوه دینه چې څوک د الله نه غایبانه یریږي په ظاهرا باطنا نو قدرمنو الله رب العالمین دا شخص ته مغفرت کوي سوره ملک دولسم نمبر آیات کہ اللہ رب العالمین فرمائی دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان الذين يخشون ربهم بالغیب بیشک هغه کسان چې د خپل رب نه په غیب باندې ویریږي الله لیدلی نه ده
د الله نه یریږي، د دوی د پاره مغفرت ده او ډیر لوی اجر ده. تاسو وګورئ، ان الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة، د دوی د پاره څه ده؟ مغفرت. حدیث کې راغلی دی قدرمنو، دا خو درې آیتونه ما تاسو ته ذکر کړو. حدیث کې راغلی دی حذیفه رضی الله عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل ان رجلا حضره الموت، یو سړی ته مرګ حاضر شو، زن کدن حالت ور باندې راغی. لما ایس من الحیات، کله چې دی نا امید شو د ژوند نه. لما ایس من الحیات، کله چې دی د ژوند نه نا امید شو، بس وی چې مړ کیږم. اوصا اهله، نو د خپل کورنۍ خپل خپلوانو ته وصیت وکړ. ورته وویل اذا مت فاجمعوا لي حطبا كثيرا، کله چې زمړ شم تاسو زما لپاره ډیر لرګي خشاک دا را جمع کوي. ثم اورو نارا، بیا اور بل کوي، غټ اور بل کوي. حتى اذا اكلت لحمي، بیا مطلب زما په دغه جسد باندې، زما په دې مړي باندې تاسو اور بل کوي تر دې چې وخوري غوښې زما. وخلصت الى عظمي، او زما دا اډوکي بالکل بیل شي. تر نو څو کار وکړي، فخذوها، نو زما اډوکي بالکل خالص پاتې شو، وچ شو، وچ اډوکي پاتې شو. نو داسې کار وکړي، فخذوها، تاسو دا زما اډوکي راواخلئ. فطحنوها، نو هغه جرنده کوي، جرندې ته ور واچوئ، بالکل وړو وړو یې کوي. فذروني في اليم في يوم حار او راحنا، نو دا کس ورته وویل کله چې زما دا غوښې وسوځي، تش هډوکي پاتې شي، نو هغه هم د وړو او ایرو په شان میده میده کوي. بیا مې د سختې ګرمۍ په ورځ باندې، یا چې په کومه ورځ باندې سخته هوا چلیږي، فذروني في اليم في يوم حار او راحنا، په کومه ورځ باندې چې سخته ګرمۍ وي او یا سخت هوا چلیږي، نو زما یری څه کار وکوي؟ دا په سمندر او هوا کې والوزوئ، چې بالکل په هوا باندې والوزي، ذره ذره خورې ورې شي. نو خپل خپلوان یې هماغسې کار وکړ، د ده د وصیت مطابق کس مړ شو، لرګي او خاشاک یو څه بل سره جمع کړو، په هغه اور کې واچاو، غوښې ښې اور وخوړې، اډوکي چې پاتې شو هغه اډوکي راواخیستل، جرنده یې کړو، یره یره یې کړو، وړو وړو یې تر جوړ کړو، بالکل چې میده یره تر جوړه شوه، بالکل هیڅ کې پاتې نه شو. نو همدغسې هوا په ورځ باندې سخته سیلي چلیږي، راواخیستل دا یری، هغه بالکل په هوا باندې والوزولې، د دنیا لرې لرې ځایونو ته یې سمندر او وچ سمندر کې واچولې. تېر دا کار چې وکړو، نو فجمعه الله، دا کس الله رب العالمین د ده دا ذرات دا یری چې کوم وي دا ټول الله را جمع کو، دا شخص الله پاک را جمع کو. نو فقال، الله رب العالمین ورته وویل لم فعلت، دا کار تا ولې وکړو؟ قال خشیتک، دوی ویل ای الله، دا ستا د یری د وجه نه، ستا د خوف د وجه نه، له تا څخه یریدمه. نو فغفر له، الله رب العالمین ده ته مغفرت وکړو. مخکینی سورت ملک، سورت یاسین آیاتونه چې ما تاسو ته ذکر کړو، هغه هم په دې باندې خبره باندې دلیل و چې الله رب العالمین نه څوک یریږي. خوف او یره د الله رب العالمین دا کیفیت چې په انسان باندې حاوی وي، دا کیفیت چې په انسان کې پیدا شي، دا صفت چې په انسان کې پیدا شي چې د الله نه یریږي، نو د الله خوف او یره چې دا قدرمنو، دا دومره یو ښکلی کیفیت ده، دومره ښکلی عقیده ده، دومره ښکلی صفت ده چ الله رب العالمین داسې انسان ته مغفرت کوي. سوره یاسین 12 نمبر آیات، سوره ملک 12 نمبر آیات، او دغه حدیث د حذیفه رضی الله عنه قدرمنو چې ما تاسو ته ذکر کو، کوم چې بخاری او مسلم راوړی ده، دا چیرته داسې کمزوري کتاب کې نه ده، بخاری او مسلم کې صحیحینو کې دا روایت راغلی ده، د حذیفه رضی الله عنه روایت. الله رب العالمین دغه شخص ته بخښنه وکړه. نو دغه سوره یاسین 12 نمبر آیات، سوره ملک 12 نمبر آیات، د بخاری او مسلم د حذیفه رضی الله عنه د روایت نه دا مسله معلومه شو چې د الله رب العالمین خوف هغه ښکلی صفت ده چې الله پاک انسانانو ته ور باندې مغفرت او بخښنه کوي. قدرمنو، یو بل شپږم صفت مغفرت
هغه د الله رب العالمین د مغفرت هغه دا ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري کول دي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداري دومره ښکلی عمل ده چې الله رب العالمین داسې انسان ته مغفرت کوي، بخښنه کوي. په چا کې چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت راغلل، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نقش قدم باندې د هغو په تګلاره باندې روان ده، الله ته د ده دا عمل دومره خوښ ده، دا حالت دومره خوښیږي چې الله رب العالمین داسې انسان ته د ده ټول ګناهونه معاف کوي. سنت څومره خواږه اعمال دي، څومره خوږ شی ده چې په تا کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت راغلل، الله ته ته دومره خوښ شي چې الله رب العالمین بیا تا ته ستا هره ګناه معاف کوي. نو د سنتو تابعداري قدرمنو موږ تاسو ته پکار ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم متبعین جوړ شو. دنیا کې خو خامخا خلک د یو چا اتباع کوي، د ده یو آیډل، د ده لپاره یو نمونه خامخا څوک وي. نو موږ تاسو ته پکار ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعدار ځان جوړ کړو، د هغه په نقش قدم روان شو، په خپل د ژوند په معاملاتو کې، عباداتو کې، عقایدو کې، لباس کې، راکړه ورکړه کې، تعلقاتو کې، خپلولي کې، ټولو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم الحمدلله سنت موجود دي زموږ تاسو په وړاندې. رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فرمایلی دي چې په هوا کې یو مرغه نه ګرځي مګر ما د هغه متعلق تاسو ته خبر درکړی، او د دین په هر هغه کې، په هر عمل کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم صفت هغه سنت موجود دي. تر دې پورې قدرمنو موږ قضای حاجت کوو، په دې کې هم سنت طریقې شته. تاسو بار بار د علماؤنه اورېدلی دي چې ننوځې څنګه ننوځې، چې راوځې به څنګه، دا بولي به په څه طریقه باندې کوي، دا ټولو دې کې سنت طریقې موجود دي. نو چې په دغو کې سنت طریقې موجودې دي، په مانځه کې به څنګه سنت طریقې نه وي، په معاملاتو کې به څنګه زموږ سنت طریقې نه وي، دا رقم موږ په حج او دا رقم عمره کې او زکات کې، روژه کې، د ژوند په نورو اعمالو کې، مړي ښخولو کې، او زموږ تاسو په ودونو کې به څنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقې نه وي. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت طریقې چې موږ تاسو اختیار کړو، الله رب العالمین موږ تاسو ته مغفرت کوي. الله رب العالمین ځینو کسانو باندې رد کوي، هغوی به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د محبت دعوې کولې، نو د الله د محبت دعوه به یې کوله، ویل به موږ د الله سره محبت مینه ده. الله رب العالمین په هغوی باندې رد کوي چې که تاسو د الله سره محبت کوئ، نو تاسو د سنتو تابعداري ولې نه کوئ، د محمد رسول الله تابعداري ولې نه کوئ، د هغه اتباع وکئ. که رښتیا تاسو د الله سره مینه لرئ، د الله سره محبت کوئ، نو زما تابعداري وکئ. الله رب العالمین فرمایي سورة آل عمران یو دیرشم نمبر آیات کې الله رب العالمین فرمایلی دي، قل ان کنتم تحبون الله، ته ورته وایه دې خلکو ته دا کوم مدعیان دا دعوه چې د الله ته محبت کوي، که تاسو په رښتیا هم د الله سره محبت کوئ، فتبعونی، نو تاسو زما اتباع وکئ، زما تابعداري وکئ، په خبرو کې، په اعمالو کې، په عباداتو کې، په معاملاتو کې، فعقائدو کی دا دی رسول الله صلی الله علیه وسلم تابعداری دا ضروری ده. کنی تش دی الله رب العالمین دی تابعداری دعوه کی، نو دا دعوه ستا سدا دا اسی دروغ ده. نو دی رسول الله صلی الله علیه وسلم دی تابعداری چه تا وکړه، نو یو خو دی الله رب العالمین محب جوړ شي، دا دعوه کی به ترشتینه شي. د دې بل پایده هغه غټه پایده دا ده، يحببكم الله، تاثر بالله محبت وكي رسول الله صلى الله عليه وسلم اتباع كي الله محبت پروت كتو ايش الله ما سر محبت وكي دنو رسول الله صلى الله عليه وسلم تابعداري كوا ويغفر لكم ذنوبكم، او بلا خبر داد الله رب العالمين با تاسو تا ستاسو گناهنا اغا معاب كي، والله غفور رحيم، الله پاك بخون كي مهربانا دا. نو قدر منو دا يو بلا عملو چه ما ستاسو پا اولان دي ذكر كلو، الله رب العالمين مقتا رسول الله صلى الله عليه وسلم تابع دارنا نسبك، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.